پروډکټ هانټینګ یو داسې سکلز یا هنر چې نه تنستا د ای کامرس یا د امازون د بزنس 100% رول لوبوي بلکې د امدې سکلز یا هنر له وجې ته کولی شي د خپلې کمپنۍ مالک هم شي دا مهال په بازار یا مارکیټ کې په سلهاو په زرګونو کمپنۍ دي پروډکټ هانټینګ کوي خلکو ته پروډکټ پیدا کوي په بدل کې د خلکو نه پیسې اخلي که چېرته ته دا یو سکلز یا هنر زده کې ته هم کولی شي خلکو ته پروډکټ پیدا کړي په بدل کې پیسې واخلي نو دا چې دا برخه ولې دومره مهمه ده په دې ویډیو کې پرې موږ خبرې کړې دي چې اصلا پروډکټ هانټینګ دی څه او څنګه وینینګ پروډکټ پیدا په دې هم غږېدلي یو چې کوم ټولز وکاروو فری ټولز وکاروو پیډ وکاروو ویډیو به تر پایه ګورئ که کومه غوښتنه لرئ د کمنټ په سیکشن کې کولی شئ سلامونه زموږ د یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست دا چې زموږ د ای کامرس یا د امازون دویم کلاس دی نو په دې ویډیو کې به په دې وغږېږو چې څنګه ځان لپاره وینینګ پروډکټ پیدا دا ویډیو به دوه برخې ولري اول به په دې وغږېږو چې وینینګ پروډکټ څه شی دی څه په نظر کې ونیسو چې موږ دا پروډکټ واخلو او د څه شي نه مخنیوی وکړو دویم دا چې د دغه پروډکټ د پیدا کولو لپاره موږ سافټویر یا ټولز ته ضرورت لرو په دغه ټولز کې موږ سره دوه قسمه ټولز دي یو دا چې پیسې پې ورکول کېږي دویم دا چې مفت دي نو ویډیو به تر پایه ګورئ او کوم ویډیو خوښه شوه مخکې له ملګرو سره یې هم شریکه کړئ د ویډیو په اوله برخه کې په دې غږېږو چې اصلا پروډکټ هانټینګ وایي څه ته په ډېره ساده اصطلاح باندې پروډکټ هانټینګ یعنی هر هغه څه چې په بازار کې تقاضا ډېره او کمپیټیشن یا رقیبانې یا سیلرانې کمي دا چې دغه پروډکټ څنګه پیدا کړو همدغې ته پروډکټ هانټینګ وایي د ښه پروډکټ لپاره درې نقطې په نظر کې نیسو اول دا چې باید ډیمانډ یا په مارکیټ کې تقاضا ډېره د خلکو ضرورت باید رفع شي د هغه شي لپاره نه دا چې ته د خلکو تقاضا یا مارکیټ ته ګورې نه او یو شی دې راوړی غواړې چې دا خرڅ کړي ولې چې ستا خوښېږي یا ورته ستا ضرورت نه ته باید په دې پوه شي چې نن سبا په بازار کې د خلکو تقاضا یا خلک څه ته ضرورت لري دویم دا چې باید کمپیټیشن هم پکې کمی نه دا چې مطلب یو سل دکانداران یا سیلران هلته وي او ته پکې سلم یا یو سلو اول یا یو سلو دویم راشي باید سیلرانې هم کمی تر څو تا ته دا موقع په لاس درشي چې ته خپل پروډکټ خرڅ کړي یا د نورو سره سیالي وکړي دریم دا چې د پروفیټ مرجن باید هم یو څه اندازه ښیي د دغه لپاره موږ باید تقریبا د $10 نه پورته او د $40 نه ښکته د دغې رینج منځ کې باید پروډکټ پیدا نه باید داسې پروډکټ چې د $4-5 یا د $2 یا د $3 ځکه د هغه کار ډېري کاست در باندې راځي او فایده یې هغومره نه وي نو رینج ډېر مهم دی بالخصوص هغه خلک چې په اول سر کې بزنس شروع کوي د $10 نه واخله تر 40 نهایي چې پورته پسې ځي که پیسې ډېرې لري همداسې پورته پسې ورتللی شي د دې تر څنګ ستا پروډکټ داسې یو پروډکټ باید نه وي چې کمزوری یا مات شي یا د ماشومانو داسې یو شی چې تر څو هلته رسېږي هغه مات شوی یا یې ډمبر ډېري دا هر څه باید په نظر کې ونیول شي په تا باندې کاست کم راشي ځکه کله چې تا امازون ته دا شیان لېږي هغه کوم قیمت چې په تا ټاکي د هغه پیسې درنه اخلي نو کله چې ستا مال ډېر ځای نیولی د تا نه ډېرې پیسې اخلي او بیا تر ټولو مهمې ته باید داسې یو څه په نظر کې ونیسې چې ستا دا پروډکټ د خلکو څه هم مشکل حلولی شي فکر وکړه نن سبا تاسې په دې سوشل میډیا کې به ډېر ګورئ هر سړی کوشش کوي یو داسې شی راوباسي چې نوی او ډېر خلکو سره کومک وکړي زه به تاسو یو ډېر ساده مثال درکوم دا خو ډېر غټ شی دی خاص یو مثال درکوم تاسې نن سبا وګورئ په سوشل میډیا کې دغه میزونه به درته وښیم یو رقم ته میزونه چې وړوکي هم ترې جوړېږي غټ هم ترې جوړېږي چوکۍ هم ترې جوړېدلی شي یعنې په عین وخت کې درته لس کاره کوي نو په داسې یو شي فکر وکړئ ستاسې دا پروډکټ د خلکو سره کومک وکړي ته کولی شي هغه ځان ته یو پرایویټ برانډ کې او بیا به هم دا ستا پروډکټ نور خلک هم خرڅوي همدغه موږ سره د ښه پروډکټ د انتخاب لپاره یو څو نقطې اوس باید هغه څه په نظر کې ونیسو چې زموږ د ښه پروډکټ د تاوان سبب ګرځېدلی شي اول که چېرته تاسې اول ځل بزنس کاروبار کوئ په امازون کې کوشش وکړئ د الکترونیک یا هغه برقي شیان چې د هغه نه صرف نظر وکړئ ځکه که چېرته تاسې دغه شیان انتخاب کړئ او خدای نخواسته یو دانه دوه دانې پکې غلط شي دا خو یو تاوان شته بله مهمه خبره ده چې کله دا کسټمر ته ورسېږي تا له نیګیټیو ریویو درکوي کله چې ته نیګیټیو ریویو واخلې دا ستا په ټول بزنس باندې ډېر بد تاثیر کوي نو کوشش وکړئ په اولو وختو کې د برقي شیان نه صرف نظر وکړئ
دویم دا چې ستاسو پروډکټ یا ستاسو مال باید ډیر درون نه وي، ځکه دا چې تاسو ما وختي هم ویله کله چې ستاسو مال یا پروډکټ درون دی یا حجم ډیر یا وزن ډیر په تاسو باندې نور کاست ډیر راځي، نو د دغې نه هم صرف نظر وکړئ. دریم دا چې د بل چا برانډ باید نه وي، دا د پرایویټ لیبل خبره درته کوم. کله چې خبره هول سیل ته ځي بیا د هغه لپاره نور نقاط باید په نظر کې ونیسو. فی الحال موږ په پرایویټ لیبل باندې غږیږو. بیا څلورم تر ټولو مهم چې د سیزنل پروډکټ باید انتخاب وکړو. سیزنل یعنی هغه شان چې مثال یا په ژمي کې کاریږي یا په اوړي کې کاریږي یا په بل داسې سیزن کې باراني سیزن کې کاریږي، هغه شان باید خرڅ نه کړو، ځکه که یو سیزن په موږ تیر شي یو لږ مال را سره پاتې شي ټولې پیسې مو هلته بندېږي. کله چې موږ خپل کاروبار په امازون کې مخې ته بوځو بیا کولی شو موږ په دې وپوهېږو چې سیزنل پروډکټ خرڅ کړو یا یې نه کړو. نهایي کوشش وکړئ د هغه شان نه صرف نظر وکړئ یا یې بزنس کاروبار مه شروع کوئ چې په یو سیزن کې خرڅېږي. مثلا دستکشې شوې، دستکشې په ژمي کې خرڅېږي خو بیا په اوړي کې څوک نه اخلي، نو د دغه شان نه باید صرف نظر وشي. اوس راځو د ویډیو دویمې برخې ته چې په دې کې موږ سره ټولز یا سافټویر دي. کله چې موږ امازون یا ای کامرس شروع کوو موږ دغه ټولز ته ضرورت لرو. تر ټولو لومړی چې کله ته ټولز نه اخلې ته کولی شي په امازون کې دغه پروډکټ هم پیدا کړي، ورسره کومک د ای آی د چټ جی پی ټي ګوګل نه هم اخیستلی شي. دغه ټول موږ سره نن سبا چې دي فری ټولز دي او تر ډیره تاسو سره کومک کولی شي چې ته یو پروډکټ پیدا کړي. زه به تاسو ته یو مثال منډې د مخې درکړم چې دا څنګه کار کوي او څنګه ترې موږ استفاده کولی شو. دا یې رابه شو سکرین ته. دا امازون ما خلاص کله غواړې ته بزنس شروع کړې دا تر ټولو مهمه نقطه ده. حتی که ته ټولز هم ولرې دا به تاسو سره ډېر کومک کوي. د بیسټ سلر ته راشه، مطلب تر ټولو ډېر څه شی خرڅېږي. دا په دې کې بیا مختلفې کټګورۍ دي. فکر وکړه ته بیوټي کټګورۍ ته میک اپ شانو ته راغلی، په دې میک اپ چې کلیک وکړو دا ګورې تا ته به وښیي. دغه وګورې نوی راغلی تقریبا دغه یو شی چې دی نه پوهېږم څوکین دی څه دی، 1.2 دانې خرڅ کړي دي. شاید دلته نور هم داسې شیان دي چې نوي راغلي، ام ډېر خرڅېږي ام مارکیټ ته نوي راځي. ګوره دغه شیان ډېر خرڅ شوي دي. دا چې ډېر خرڅ شوي دي هغې نه باید صرف نظر وکړو. نو تاسې په دې بیسټ سلر کې کولی شئ ځان ته اوس فکر وکړه دغه شیان چې دي دا فکر کوم دا په هول سیل کې دي، خو د ده نه ته یو آیډیا شي اخیستی چې ته په کوم نیش کې یا ته په کوم کټګوري کې کار کې دغه نه وروسته راتلی شي دلته تا ته یو نظر درکولی شي چې دغه شیان په مارکیټ کې ډېر خرڅېږي. د ده نه وروسته دویم کې ته کولی شي د چټ جي پي ټي نه هم استفاده وکړي. ورته مثلا لیکي چې داسې پروډکټ راته راکړه یا لس داسې یو آیډیاوې راته راکړه چې زه وکولی شم داسې یو پروډکټ پیدا کړم چې ډیمانډ یې زیات وي، کمپټیشن یې کم وي او په امازون کې خرڅولی شم. صحیح ده؟ زه ورته مثال لیکم دا چې ته ورکې دا به تا ته دغه شان درکړي. صحیح ده؟ د ده نه وروسته ته کولی شي دا راواخلې او په بیسټ سلر کې هم وګورې یا مطلب هغه ټولز چې ته پې پیسې ورکړي په هغه کې هم کتلی شي. همدا شان ته راخیستی شي ډایرکټ یې دلته سرچ کړئ. صحیح ده؟ راخلو او دلته یې سرچ کوو. دا وګورئ دا شی خو خیر غټ دی، دغه د نوي هم مطلب نوي سیلران چې راغلي دي ته کولی شي دلته نه وګورې ټول معلومات درله درکړي. په راتلونکي ویډیوګانو کې به په هر یو ټولز باندې جلا جلا خبرې کوو. په ده یو سرګیر تاسو ته یو ریویو در کوم چې تاسې په دې وپوهېږئ چې څنګه موږ د فری ټولز نه هم استفاده شو کولی. صحیح شو؟ داسې نور هم دي، هر یو چې راخلې ګوره دغه د فټ دا کیسې لږې ډېرې هلته خرڅېږي په امریکا کې. صحیح ده؟ دا ګورې 15 دانې نوي راغلي دي مارکیټ ته دغه شان. نو د ده نه ته یو آیډیا شي اخیستی چې کولی شي د ده له وجې خپل پروډکټ هم جوړ کړي، یعنې د خپل نوم لاندې کولی شي ته دغه شان یو پروډکټ ځان لپاره جوړ کړي. نو دغه و موږ سره فری ټولز چې موږ کولی شو په دغه فری ټول باندې هم ځان ته پروډکټ پیدا. له ده نه وروسته موږ سره جنګل سکاوټ دی، کیپا دی، هیلیمټن دی او د دې ټولو لپاره باید سبسکرپشن وشي یعنې واخیستل شي. نو زموږ راتلونکي ویډیوګانې به په دقت او ډیټیل سره په دې هر یو به غږیږو چې څنګه کار کوي او څنګه ترې د ځان لپاره استفاده وکړو. په کمنټ کې تاسې ووایئ چې اول باید په ای آی وغږیږو، څنګه د ای آی له لارې خپل مشخص پروډکټ ځان لپاره انتخاب کړو او بیا یې د علیبابا نه واخلو، او که نه د هغه نه مخکې په جنګل سکاوټ خبرې وکړو یا په کیپا باندې وغږیږو یا په هیلیم 10 باندې څنګه د دغه ټولز په واسطه موږ ځان لپاره
یو وینینګ پروډکټ پیدا کولی شو. نو دغه و زموږ د نن ورځې ویډیو. که کومه غوښتنه لرئ پوښتنه لرئ په کمنټ سیکشن کې وکړئ. که ویډیو مو خوښه شوې وي یو لایک هم ورکړئ، یو کمنټ هم وکړئ. تر بیا لیدو پورې زه درنه اجازت غواړم. د الله په امان.